أجينا بعد حديث تي وعن طلحة ابن عبد الله ابن عوف رضي الله عنه. طلحة ابن عبد الله ابن عوف ويصليت خلف ابن عباس على جنازة. عبد الله ابن عباس رضي الله عنهما ده جنازي منسكو إمام مزبس ويشات أولادهم، فقرأ فاتحة الكتاب نزا سورة فاتحة بكيوه بمن تدويت لتعلموا أنها سنة أو دا فاتحة بزوروه ويدامي لدي دا پارا چه تاوست پتو لگي چه دا دا پیغمبر طريقة دا چه آقابا پا جنازة کی سورة فاتحة وي. دا حدیث من بخاری را وڑے دا سنت چی کلوی لیشی کنن پا عربی کی عربی اسطلاح کی سنت گره لاری تاوی طریقی تاوی آنگر ٹیم که با دا سنت پا دینی استعمالی دو چی سنت دیتا ہوئی چی کدی اکڑو سواب دے و کدی ونکڑو گناہ نشتی دا سنت نو دا خوبی علماء ارس تا اسطلاح دا سنت پا دیرو زینو کی صحابہ کرامو سلف صالحینو دا لاری پا معنی استعمال کری چی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم لارا دا نو عبداللہ ابن عباس سر سور فاتحہ ویلی دا منزکی دا جنازی دا غین بعد داوی ویچی تاو سپتو لگی چی دا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم طریقہ دا دا حدیث امام بخاری روڑے گو رہے چی امام بخاری روڑے بھائی کو بیا خواد خوانک امام نسائی چی کم روایت روڑے بھائی کو سر دہ دی دا فائدہ ہے دا کہ فقرآ بفاتحة الكتاب وسورة سورة فاتحة وي أو داقي سر يو سورة مالو دا مسألة بأكثر من لقيري أول پير أوري أول پير بأبا دي أوري داقي دو جيري دا دي ملقيري دا غفلت تلا سدي دين ننه خبر دا كو مسألة أول پير أوري أو يا كي ديش دا موليان وسر نايسي خواق موليان ياخو آغلان دي مقلدين دي چلا غريبانان وخبس تحقيق نشتي او یا اگا مولی سب تب اخفل دی مسئلی پتہ نیشتی نو دا بزک اکثر ملگرو تنیوی معلومش بازوی دا مسئلم نیو آوری دا اوس پوری مگنو آوری تی تعجبو کی نو دا مسئلہ بوی کمزوری دی مولی سب چی دا کم مسئلہ بی بیان کرد دا بسی دا با کمزوری خد دلیل سلی چی دا مولی سب مسئلہ کمزوری دا ما نیو آوریتا دی امام زہبی سب نیو آوریتا تب اجتا ہے غٹ علامہ دے دا حدیثون زخیرہ دا معلومہ دا دنی اس کے غٹ علم دا خبرو کی جدا مسئلہ مگا ولی پر آوریتا بیام دی خبری وزنشتی یا دیسے وہ جدا مسئلہ مگا کتابونو کلا دا وہ سے پور ندلی دلی مخیلہ ندر آگلی خب بیام کوری دا علماء دیسے رد نکی جب اس ما ندلی دلی جدا سدا کمزوری دا منگ ندلی دلی او نور بیم ولٹو منگ ندلی دلی خوب بیلٹو بیام نو سی او عامی سڑے چا غریب دا قرآن تلاوت سی نیشی کول ہے یا یو قاری سیب چا سرپ وطا دا قرآن زبانی یاد دے نور تی خبرو منہ یا یو مولی سیب چا پس طریقوی مدرسی نا سبقون بس پس طریقی ویلی دے پٹکی پس رکڑے راوت نور دا سن خبر ندے او دی چی دوی وی چی دا مسئلہ منگا اول پیر واوری دنو دوی دا خبر مناسب ندر دوی سر تا اول پیر واوری دنو سر او دلتا دیر ملگری بایی سناسی زر تا دعوی سر ویما گمان منی چی دا اول پیر واوری چی سور فاتحی سر با سورتو موی دا سنت طریقہ دا کلنا کلی سوکو کانا دی سنر تا سطورت مالو ها ها بازو تا معلومه زی طولو تاویم چه کمو طولو تا معلومه نوز ببا بسی کسان رفاشی جدا تا کمو مسئله جی کرده خواه اول پر مگو آورده نا اول پر تا باورده مسئله خو امام نسائی دا روایت روڑه وقت صحیح روایت ته چی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا صحابی چی دا عبداللہ ابن عباس او دا غیر دا ترزوی تربیتی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرشه یورو کوالین اغوی چی سور فاتحه وی اگر سورة فاتحة او بیو سر سورة توی او بیو سر دام دی و جہارا او دادوان جہرن ویلی دی
دا دواني جهرن ويلي حتى أسمعنا من كوورا ولا يريد كسر دي سمرازي وإنما جهرت لتعلموا أنها سنة دامي بتيزا واسر بديو إجتا وستبوتا ولا إجتا پیغمبر طريقة سوا يريد كريتي أنها سنة وحق تستدى بتولكي جي سورة فاتحة بجنازة كيويل دا حق مسألة دا نو پا ديبان دير زياد دلائل الحمد لله جي جنازة كي سورة فاتحة دا ويل بكار دي بلکه لازم دي يو دليل بيسا دي دا دليل دا بدليل دا كنا امام بخاري دا روحات راوڑي دوين دليل پيدا دي لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب حديث عبادة رضي الله عنه مشهور دي بصيب بخاري سي مسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب نكي جموز دا آغا سليتي سورة فاتحة بكي ونوي سمخي الله دي بارك ها ها نو دا جنازي دي بارك لا صلاة نكي جموز بعض وی دا جنازی دا پر وی دا جنازی موز نیدی تو در جنازی موز نید صلاة الجناز و دتنی و در جنازی موز دیکنه و دی حدیث کی دن دام را آگه درین دلیل امام ابن ماجر رحمه اللہ را وڑی دی فایک عبداللہ ابن عباس دی صفا وی و این النبی صلی اللہ علیہ وسلم قرآ علی الجنازتی بفاتحة الكتاب عبد الله بن عباس خصفا بايكي دي سيو دلتو غيداوي جي إنها سنة جي دا پیغمبر طريقة دا التوي پیغمبر صلى الله عليه وسلم دا كار كره دا بدري دليل شو سلورم دليل ببلوالا دريشو كسوشو آو دريشو دا أم شريك الأنصارية رضي الله عنها روايت إمام بن ماجر أولي دي قرد دي روايت توي أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم أن نقرأ على الجنازة بفاتحة الكتاب ممكن پیغمبر صلى الله عليه وسلم ده أمر کرده وچه جنازة بندي سورة فاتحة وائي پینزم دلیل ده والا ده جابر رضي الله عنه روایت ته امام حاکم روڑه ده ويچه أن النبي صلى الله عليه وسلم كبر أربعة پیغمبر صلى الله عليه وسلم يو جنازة بني صدور تكبيرات ويلو وقرأ بأم القرآن بعد الأول او دا اولنی تکبیر نبات پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ ویلیت دوشن کہ اس رید امام عبدالرزاق رحم اللہ مصنف روالی پس صحیح سند سرد ابو حریرہ ابو دردہ انس بن مالک عبداللہ بن عباس دی طول نے ثابت تھی مجھے ثابت تھی زمان مصر بیسے دشمنی تھی بعض مولیان دا ہوئی وی سورہ فاتحہ ببکی نوے ثنا ببکی وے نو ثناء بزي بياقص ثناء چوئي نو مطلبين سبحانك اللهم بوئي يو خدا خبر يده كي چه پس صحيح مرفوع حدث كي بلکه ده صحابه كرامونا پس صحيح موقوف اثارو كي داني ثابت جاگوئي ده ويلي دي سبحانك اللهم او اكثر ده مليان تاويلات كي لك ده مسألة بدير اقدشي كي نمت وسط ده يو يو دلیل خبره كولا طول آغا حدثون اكثر را جمع كده چه بايگي ده دي چه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنازه وکڑا او حمد ہوئی دا اللہ حمد ہوئی ویگر حمد ہوئی نمونگو تا دا ہوئی چردین خستا مسئلہ نسابی تھی سبحانک اللہم و بحمدک تا دو ملری روانی التوازی حدیثون ریچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سورہ فاتحہ ویلی دا بل ترب تا حدیثون ریچی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حمد دا اللہ ویلی دا ولی تکبیر نباد تسلہ وزدی حدیثون ریچی تکراو پیدا کے الحمد لله رب العالمين ده شيء ده حمد ده الله نده بيوي چه بعض روايتون دي چه پا الله سناوه ده الله سناوه او سنا مطلب ده الله سناو صفات بينه ول نوی سبحانك اللهم وایا خب بيان پا ده روايتون كي دانيش چه سبحانك اللهم وایا سناوه خود دي سراغ لدي چه يعني يو صحابي موسكو يا يو تابعي موسكو او ده ولنی تكبير نباده پا الله سناوه سنا ستوي ها لله حمد وصنع لله عظمت بينه ده الحمد لله رب العالمين كي نشتي ها تشتي بكي نبي سزورتي سبحانك اللهم بكي رادنكي
نو سبحانك اللهم ده بس هي سنه سر نه حسابچ ده پیغمبر صلی الله علیه وسلم بالکل نه حسابچ او په صحیح موقوف روایت کې نه حسابچ او که صحیح نو دوی به کې تاویلات کړی دي دغه لپاره نه خو تو کړی راته وکړی بیا که سبحانك اللهم کوم د نه ټانکه لګېدلې ده څنګه ده وجل ثناؤك ده بقى بدك كم زين راغلي لك اخله کوئی کنه پلانی بخټه کی وب خډيري کړي نو خټه قاسم جوړي شوی دا چې ته سوره فاتحه نه سبحانك اللهم و او بخټه کی دی وب ډیر کړي چې به دې کو جل ثناؤك بكم را دن کو ندير پر وب بل دلیل ثابت اوګل پر دلیل نشته طریقه دا ده چته به چکل په جنازه ودرې دي هغه نیت وتړي ریلګاړې چیرې نیت د زړه اراده ده اوس عجیبه خبره ده د یو سړی د جنازې د کټ سره روان دي او اودس یې کړی دی د جنازې د منظر پر خط تیار روان او دې به بیا نیت کوي دا ته چې د جنازې د کټ سره روانې چېرته روانې جنازی در روان دی نیت نرسوی نیت سخکیری دا نیت تی کنی زیر جنازی منزی در روان پا منزی او دری دی اوز تیو سڑی دی نیتا پوسو که جنازی کٹی را گست دی او تو تو چرت روان دی پتر را تنیشتی دا بلک سات بات پتر دی دا اوز پوری پتر نیشتی کچی نیت نیشتی لک سات بات با پتر ہو لگی چیز سگر روان دی عجیبا خبر نا اوز تی چی دی ما سوکتا منزی در اتلی او لاری باتروم تو دستی وکو چاردام دی وکو ولی منزلی در آئی منزل در آئی که تک نیت تک چوز تیو سڑی تو ویچی لاپت نیشتی فی الحال اس مانا کلیش فی الحال لاپت دلی خط جماعت ترانه نووتی او دی جماعت تی نیمی ترانه ورسی لو چاہ دانا تک اوزو پلانی سکی او تو تا لاپت نیشتی لاؤس پوری مسئلہ واضح ندا ارست وزریت ویما هذا كم جي خبر هذا دا نيت دا يعني سور بدعات هو تاو سور بدعات چه دا دي اس اصل نسل سر خبينش دي دوم را پا مضبوطوالي سر اوه ما كانا چه مباكي زرب برابر شكنش دي زرب برابر دا زمان دا موليانو جوڑ کلي شوه بدعات ميد ان انڈيا میڈ ان پاکستان میڈ ان افغانستان میڈ ان بنگلہ دیش دا دا اگوی کسی دی انو یہ نیت ننو دا پیغمبر نصابی دنو پیغمبر پختو کی نیت دی خواہ دا عرب دا گدا چی کموی دی جنازی دا دا کپ عربی کوی نو دوم رو گت کڑی یہ خو بے دلیل بے دوم رو گت کڑی دا قیسا چاک چاہتا یا دیگی میں چاہتا یا دا او از دین رایزی ایو زمانگی عمرگیری خبر کولا دیر ناشنا خبر کردو زمان پا دی بلکونو کی دا جنازی دیری لینڈی اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر سادور پیزی سکنڈ کی دل اقلی سرات میں قرد مولیان خرد مولیان با مڑی او سمگن با جوڑی دوی جنازی پا شل سکنڈ کی کئی ناغوی وی دا دی بازو دا دی جنازو حال او دا دی میتونو مثال دیسے لکه دیو سلی برید چلی گیری نزیتو گدی لکه دیو سلی برید چلی گیری نا زیاد اگدی دا اس برید تا گیری زیاد اگدی اگر اصل موز اگر پلس سکنڈ کی تا ختمی اکم چو بنیادی مسئلہ دا نیت تی والا دمرو گت کڑے جا گا دا اگر منظر مو گت دے نویدہ دیدی سی مثال لے لکھتے اس لیچے برید تا گیری زیاد اگدی دا خبر چی ما غول پر وارو دا سمیو تا خاندلی بیان باکی سوچو کنو مسئلہ دا دی غشا چا اگر گیری چی کم اگدول پکار دی اصل اگر لند دا برید چی لندول پکار دی اگر دا غیر موگ دا دی نو دا نیتونا کپ پختو کی دی و کپ عربی کی دی نو دا نشتی لکو عام منزونو کی بیا با کم جبکی کئی
عام منزونه کې به پښتو کې دلته پاره وای کی کې د اختر هغه غټه کیسه نه بیا په اخره کې مولوي صاحب لنډه کیسه ختمه کوي که چاله نه ورځي داسې وجرې امام په نیت نیت دی نو اوس که د امام نیت د الله دپاره نه یو ته زما نیت د هغه په نیت دی دا خو دې بله جاخه جوړه کړي او ځکه ما په خپلو سترګو لیدلي دي او تاسو به هم لیدلي زما خو هلته دومره ستاسو په شان زما هلته وخت نه دی شوی ډېر خو بیا مې هم لیدلي دي چې کله م تلی یم نو بعضو موقعو کې ما دا خبرې لیدلې ده چې جنازه کې چې جنازې له مثال کې 200 کسان راغلو نو په دې 200 کې به سل دا په دې جنازه ولاړ یو سل به اخوا دېخوا په د ونو سره او د قبرونو نه شاته پټ شوي یا اخوا روډ باندې به ولاړ لکه راش وی دغه دغه موږ له ناراضي دا پړ پړ د څومره د لوی خیر نه خلک محروم شو د یو بدعت نه ناس اوس که دوی راغلی ولاړ وی جنازې کې دعاګانې وغوښتې څومره مزه به یې کړی نو هغه محروم شو او دم دي شي لکه ماته دا ماته نه یادېږي څو څو پیري ما درې ملګرو نه تپوسو کي چې دا نیت څنګه دی خو ماته لا نه یادېږي هلته یو خو سره یعنی هغه د زړه هغه توجه ورته نه شي لکه چې راته پته چې دا شی نشته نه سړي ته یادېږي نه او بل اوږده کړې یم دا خبره ډېر نو چې مانځې ته ودرېدې نیت به وکړي او نیت څه ته وایي زړه ارادې ته ستا په دې زړه کې دا دي چې زه په یو مسلمان ورور باندې جنازه کوم بس دا کافي ده الله رضا دپاره الله اکبر الله اکبر چې هغې سه به رفع الیدینو کې او دا مسله د مانځه په مسایلو کې مخکې تېره شوې ده چې د دې رفع الیدینو سره دا غوږونه نیوه دا ګورې حدیثونو کې خو نشتي احناف علما هم دا نه مني ګورې دا وروستني احناف علما چې دي یو خو زاړه علما دي پوخاني هغوی دا مسله نه ده بیان کړې دا د وروستنو بیان کړې ده نو په دې بالکل د سره دلیل نشتي د غوږونو له لاسونو وړله دا نشتي الله اکبر کبا دلته مسله ذکر کړې وسې بیا د نه تپوس کوم چې ستاسو ذهن څومره ما دا ته مسله بیان کړې او تفصیلا چې د تکبیر سره چې رفع الیدین کې نو د لاسونو د اوچتولو یو څو طریقې یو کس به یې بیانوي یو چا ته معلوم دی ماته یو کوم چې سره یو دی اوږو ته د غوږونو دې پوسکو ته او دریم د سینې ته یو طریقه دا شو یو اوږه شو یو غوږونو ته رسول دا طریقې ثابتې دي الله اکبر د هغې نه بعد اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم سوره فاتحه به که ټیم وو ورسره به وړوکې سورت ووایې دا هم ثابت دي د امام نسائی په روایت کې دي او ښه صحیح روایت ده الحمدلله د هغې نه بعد الله اکبر الله اکبر به ووایې هغې سه به رفع الیدین کې دا شوم تکبیر شو دویم بیا به د هغې نه بعد درود ابراهیمی ووایې درود ابراهیمی دته وایو ها یعنی پای کې به هم ټانکې نه لګېد ځان نه درود ابراهیمی څه دي اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ديك الداء الفاز نري ثابت وسلمت ورحمت وترحمت دا بك بيد زن نزياتيك درود إبراهيمي دا تجدي فرض منزب آخرنی قاعده کی کی نہیں کنه او یا نفلی منزب آخرنی قاعده کی کی نہیں اکم درود چھے ام دک درود بوئی دا گینا بات اللہ اکبر دا دریم تکبیر شو اس دعا ہوا ہے دعا گانو مسئلہ را روانا تفصیلا ہر دعا چھے ثابت دا گتا ویلے شی ثابت دعا گانو کی بتبدیلی نرا ویلے او کدی ثابتونه علاوه یو دعا کې نوم پکې سحر جنشتي ولی ځکه چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم حدیث کې ویلي چې اخلصو له فی الدعاء دې مړي لپاره دعا ډیر په اخلاص سره غواړي لکه اوس یو سړی عربي باندې پوهیږي او لګیا دې چې یو دعا یې پکې وی چې یا الله ته وبخښي او رحم پرې وکړي او آخرت ته سفر وته آسان کړي او دا قبر وته رڼا کړي
او هغه دعاء یعنی د سې چې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د الفاظ نه دي ثابت نو څه حرج پکې نشته ولې پکې حرج نشته دغه پیغمبر صلی الله علیه وسلم دعا وغواړه په اخلاص سره بیا د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ډېرې دعاګانې رانقل دي بیا د صحابه کرامو نه ښه ډېرې رانقل دي او دغه شان د سلف صالحین نو که چېرته دا خبره تحدید کړی شوی وي چې صرف یوه دعا ده یا دوه دي نو بیا به د دې نه زیاتې نه ثابتېدې خیر دې مسلې ته او دا مسلې ان شاء الله تفصیلا د دعاګانو را روان او دغې کې موږ د لوی خیر نه محروم یو صرف یوه دعا راته یاد ده نا اللهم لا تحرمنا اجر ودا بقي نوي دا بقي نوي دعاء تقزي بروك كم جري احسان سيبوي دا منين قري اللهم لا تحرمنا اجره ولا تفتنا بعده دا هو سر بقي نوي زي بدي دعاء ترزم دعاء خس هي ثابته ده خو يوم تلقى يورا تياده ده يورا تياده بدي لي بس مولي سيبرا طول عمرهم دقوي لي التا مسألة دي مذهب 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 دا خبر طول را تنگی شوی دي کچر تا مسألة دا ویش رو را دا پیغمبر تابیداری پا کار دا نو خیست خیست دعاگانی تا سب واری پر رمانو در رسولو کی مزیداری مزیداری دعاگانی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نقلی دا صحابه کرامو او پا دی باب کی منگ چکم کتاب لکل دا رحیق الازهار فی الادعیت والاذکار الحمدللہ پایی که ما دا جنازی په دعاګانو کې ډېرې دعاګانې بیان کړې دي سره د ترجمې نو که چېرته دغه کتاب هم را پیدا کړو او دغه دعاګانې هم یادې کړې لوی خیر به درته الله نصیب کړي سره د ترجمې لاندې د هرې دعا سره ترجمه او الحمدلله د هرې دعا سند یا مرجع مصدر حکم دا ټول پکې هلته موجود دي نو د دې نه بعد دریم تکبیر نه بعد به څه وکړي دعاء بوغواري بيا الله أكبر سلورم تكبير كسلور تكبير كي بجوا بدي سلام غرزي السلام ده غرزول دو طريقه ثابتي دي دي يوي ببارك انتهائي مضبوط روايات راغلي دي او يو بي روايات كي راغلي بعض علماء سي كي او بعض تكمزوري وي هو كسوك بي عملو كي سحرج بكي نشتي يو طريقه ده الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله ده بديرو حديثونو كي راغلي دي او خب صحیح سند باندې روایتونه کې راغلي چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم یو طرف ته سلام ګرځول دا دو علم ثابت ته او بعض علما ورته صحیح وایي نو که چېرته څوک دو طرفونو ته سلام وګرځي نو څه حرج پکې نشتی دواړه جایز دي که یو طرف ته سلام ګرځي او که دواړو طرفونو ته سلام ګرځي دا د جنازې د منځه دا د جنازې د منځه طریقه وه ښه د دې نه بعد چې کوم حدیث ته د عوف ابن مالك دي حديث كي وبلا مسألة زمان نباتي شو دي عبد الله بن عباس رضي الله عنهما دي حديث كي دا مسألة باتي شو جي پیغمبر صلى الله عليه وسلم با پا جنازي كي سورة فاتحة ويدا عبد الله بن عباس وخو بلا مسألة داو جي عبد الله بن عباس جهرن دا سورة فاتحة وي وسورة سورة امو دا مسئله پر روانو درسونو کې به ښه واضح شي خو صرف دلته دا یو دلیل یاد کوي چې بس تاسو ته هلته کوم چې موږ یو دلیل ذکر کړی او ستاسو ذهن کې هغه دا چې د جنازې مونځ جهرن پکار دی که سرن پکار دی په پټه به کې که نه په جهر سره به کې تحقیقي قول دی کې دا دی چې د اکثر علماو دا قول دی چې جنازې مونځ به سرن کې د اکثر علماو قول دی خو دا جهرن هم ثابت دی لکه یو دلیل پیدا دی خو کوره ښایسته دلیل او یو دلیل روان دی خو هغه به روان درس ته پرېږدو نو که چېرته یو علم کله ناکله جهرن د جنازې مونځ کوي نو دا ثابت دي کې سحر جنیش دي بلکې د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه ثابت دي فائدہ به بدی کې صحیح چې جهرن مسکه
خلق بده جنازي منزيز دكي نو پا دي سالاقه كي جتا دا پتر جلت دا خلق اكثر ندي خبر دا جنازي دا منزنا ال تا كده جنازي من جهرنو شي نو بای كي فايدة دي رد او یا جهرن كول پا دي سيزي كي چا خلق تا جنازي من معلوم دي خو جهرن دي دا پارا كول چي دوی دا دين خبر شي چي دام ثابت تي نو دام سيد ورز برت یو خبر ذکر کم چې کلی یو علم یو مسله ورته معلومه چې دا په ډیرو طریقو سره ثابت ده په صحیح سند سره او دې پای کې تنوع کوي کله دې سي کله دې سي نو عوام هم خبر شي سبا لکه دا عوام چېرته بل ځای ته لاړ شي او هلته هغه علم په هغه بله طریقه عمل کوي نو دې ته به ناشنا نه ښکاري ځکه چې دې هلته هغه خپل علم خپل مولوي صاحب د کلي مولوي صاحب خبر کړی چې دا طریقه مشتی دی کې به فایده داره یعنی که چېرته ته د مسلې نه نه خبر او اول پر یو علم پسې ودرېد او هغه دا کار وکړو نو ته به څه وایې چې دا کار یې ناشنا وکړو لکه اوس ته یو جنازې کې ودرېد او یو علم پنځه تکبیرات ووي شپږ یې ووي اووه یې ووي او ته نه یې خبر د دې مسلې نه نو تا ته به دا کار څه ښکاري دا به تا ته ناشنا ښکاري نو جهرن جنازه کول دا هم جایز دي او ثابت دي په دې باندې به اکتفا وکړو روان حدیث لگ دیر تفصیل واری آگا با پریدو نو دیر فائدہ من در سنے دی کوشش کوئی چھے دیتا حاضری کوئی روانو در سنے کی دیری مسئلی دعا گانی باز نوری مسئلی چھے جنازی منز کی دن باز تک بیرات پاتی شی سبکے دس نور دیری مسئلی دی آگا با انشاءاللہ پر روان در سنے کی بینو